بیا جبرئیل علیہ السلام ځان سره د جنت نه یو سورلی راوستي واغې ته بوراق ویلې کیږي. بوراق دا بوراق د برق نه دی، نو برق معنی پړک، یعنی دی به دومره تیز تل که د بجلی پړک چې وي. وایي ده به یو قدم دومره لرې کې خو ده څومره چې نظر لګي، دومره به د ده یو قدم و چې څومره د نظر انتها ده. او یا بوراق د برق نه دی برېښنا ته ویل شي، وایي شپه وه ده به یو برېښنا کوله، رڼا به یې کوله. دا د جنت نه یو سورلی جبرئیل علیه السلام د ځان سره راوستې وه. وزن یې غټوالی څومره و؟ نو روایتو کې راځي وایي د اس نه وړوکې او د خر نه غټ، دومره مقدار سره دا ځناور و. د اس نه وړوکې او د خر نه غټ، دومره مقدار سره دا ځناور و. نبی علیه الصلات وسلام ته ویل وایي دا مې د جنت نه سورلی راوستې، دې ته سورېږه، دې ته سورش. روایتو کې راځي وایي چې کله جبرئیل علیه الصلات وسلام نبی علیه الصلات وسلام ته وفرمایل کنه وایي دې سورلی ته سورشه، وایي نبی علیه السلام داسې په سوچ کې ته تلی و او سورلی ته یې خپه نه کړه. وایي جبرئیل علیه الصلات وسلام ورته بیا وایي چې د الله محبوبه سورلی ته خیجه. وایي نبی علیه السلام بیا نه ختو. وایي په درېیم ځل ورته جبرئیل علیه السلام وایي چې د الله محبوبه بوراق ته خیجه، څه سوچ کوي؟ وایي نبی علیه الصلات وسلام داسې جبرئیل علیه السلام ته مخ راواړو کنه، وایي چې جبرئیله زه خو به بوراق ته وخیجم، او یقینا دا بوراق ډېر تیز رفتاره دی، او دی به ما جنتونو ته ورسوي او ما به اسمانونو ته ورسوي. جبرئیله خو وروسته زما امت، زما امت، زه خو به بوراق ته وخیجم، ما به دی جنت ته ورسوي، ما به اسمانونو ته ورسوي، خو زه بوراق ته ځکه نه خپه کوم چې زما امت به څه کیږي. دا نبی علیه السلام په خپل امت باندې دومره زیات غمجن و، په هر ټایم کې د هغه په ژبه باندې دا الفاظ و، امتی امتی امتی. نن سبا چې امت ته ووایه چې د نبی علیه الصلات وسلام په شانتې شکل و صورت خپل که کنه، امتی دې ته نه دی تیار. وایي ما ته د انګریز شکل و صورت خوند راکړي. نن چې امتی ته ووایه کنه، دا جامې دې د نبی علیه الصلات وسلام د جامو په شانتې په سنت طریقې جوړ کړه، د نیکانو خلکو جامې جوړې کړه. دی وایي وایي ما ته د پلانکي اکټر جامې خوند راکړي، ما ته به پلان کوي ډرامه کې هغه پلان کوي جامې خوند راکوي، ما ته هغه فلمي اکټرې جامې خوند راکوي. دی په بازار کې ګرځي خپلو بچو له هغه کپړې ګوري چې کمې کپړې په فلمونو کې خلکو اغوستي. د امتی دا حالت دی، دی دومره نشي کولی چې خپل شکل صورت د نبی علیه السلام د شکل په شان جوړ کړي، دی دومره نشي کولی چې خپلو بچو له د مسلمانانو کپړې راوړي په ځای د دې چې دی له د انګریزانو کپړې راوړي. نبی علیه السلام وایي زه جبرئیله څنګه بوراق ته خپه کما، زما امت مانه وروسته پاتې کیږي. جبرئیل علیه الصلات والسلام ورته فرمایل وی الله تبارک وتعالی فرمایي چې اے زما محبوبه، ستا د امت متعلق په زه تا خوشحاله کوم، زه به تا خوشحاله کوم. د دې وجې نه نبی علیه الصلات والسلام فرمایي وی قسم په الله تر هغې پورې زه به په جنت کې خپه کې نه ځم تر څو چې مې هر یو امتی د ځان نه مخکې جنت ته نه داخل کړی، زه به جنت ته داخل نه شم تر سوچ مې هر امتی جنت ته نه بوستي. نن د امت څه حالت دی، الله دې زموږ په حال باندې رحم وکړي. نو جبرئیل علیه الصلات والسلام ورته فرمایي وایي محبوبه بوراق ته ور وخیجه. نبی علیه الصلات والسلام بوراق ته ور وختو. روایتو کې راځي وایي جبرئیل علیه الصلات والسلام ورسره شاته کېناستو، او میکائیل علیه الصلات والسلام د بوراق هغه واګې ونیولې. یوازې جبرئیل علیه السلام او میکائیل علیه السلام سره نو، دا خو سره دوه غټې پرښتې وي. 50,000 پرښتې د نبی علیه السلام د پروتوکول دپاره راغلې وي. 50,000 پرښتې د نبی علیه السلام سره روانې وي. نبی علیه السلام روان دی چې څه موده لاړه که نه، داسې لږ مزل یې وکړو. نو جبرئیل علیه السلام بوراق ودرو او نبی علیه السلام ته وایي راکوشه. نبی علیه السلام فرمایل وی زه کوش شوم، خو په هغې ځمکه کې کجورې ډېرې زیاتې وي، کجورې په کې ډېرې ولاړې وي. وی جبرئیل علیه السلام راته وفرمایل چې دوه رکعته نفل وکړه. نبی علیه السلام وفرمایل ما دوه رکعته نفل وکړو. وی بیا مې د جبرئیل علیه السلام نه تپوس وکړو، جبرئیل دا کم ځای دی؟ وی ما ته وی چې دا یثرب دی، یثرب اوس چې ته مدینه ویلی شي، دا یثرب دی، دا مدینه ده، دې ته به ته هجرت کوې راځې به ورته. ما وی چې ښه. وی بیا بوراق ته سوار شو چې لږ مزل خو وکړو که نه. وی نبی علیه السلام بیا راته وویل چې راکوش شه،
راکوشه وی ز کوشم دو رکعت منز می وک وی بیا رات جبرئیل السلام نبی تاسو کو چې دا کم زده وی ما ته وی چې دا کوه تور ده کم زک چې موسی علی السلام د الله تبارک وتعالى سره خبرې کړې وی دا توری سینا ده وی ما وی چې ټک ده وی بیا سوار شو وی بیا چې لکه مزل وک وی جبرئیل السلام را ته بیا فرمایل چې راکوشه وی کوشم وی ما ته چې دو رکعت منز وک وی ما دو رکعت منز وک وی ما بیا د جبرئیل السلام ته پوس کو چې جبرئیل دا کم زده وی ما ته چې دا مدین ده د شعیب علی السلام مسکن ده داغه د اوسېدو ځای ده ایماجی ٹھیک دا ای بیا غلگ مزل کو وی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی و جبرئیل علیہ الصلوۃ والسلام راتے چرا کوش وی بیا کوس کلم ایما تے چ دورا کا تمنز کا ویما دورا کا تمنز کو ویما ورتے چ دا کم زے دے ایما تے چ دا بیت اللحم دے کم زے کی چ عیسی علیہ الصلوۃ والسلام پیدا شو د مریم بی بی نہ بغیر د پلارا دا بیت اللحم دے دا عیسی علیہ الصلوۃ والسلام د پیدائش زے دے وی التمیم دورا کا تمنز کو